سوار لشکل وړاندی دری پنجوس ملی بسونه په کندهار خار کې فعالیت درلوده، خو د یو شمیر نامعلومه دلیلونو له امله یې هغه وخت فعالیت بند شو او ډیری له کاره لویدلی دي. اوس تازه له دغه ملی بسونو څخه یوازې نږدې لسو ملی بسونو فعالیت پیل کړی دی، او د کندهار خاریان هم د ملی بسونو د فعالیت په پیلېدو څخه خوښ دي. خاریان له چارواکو یا د برخې مسؤلینو څخه غوښتنه کوي چې د ملی بسونو فعالیت ته د زیاته پاملرنه وکړي. نو دا دا خو که وچنی جبلار سی مش دیر پا خوشحالی که چو کمک دونی و که جدو وقتی جمعه دا پارا میلی بسان دیر را حد چیه خود زگه دست میسران جبا در کی گریه در تکسان والا دیر زن مصافی پنزه پنزه نفری شپاش پر نفری پر دکی کسر تختکی خواهد زیخ مجبور را جبرو را در رخشی واس نداری او دا ملی بسان جبا در آتر در دیر شد کلی پنزه پنزه آغانی کرایه غاری دلت وصا بسید کناستی کرایی نمیدر تو بازی کرد. ورسره سم د کندهار د ملي بسونو د تصدوی مسؤول انجینر عبدالرحمن وایي د ملي تجارانو مقاماتو له لوري څو ځله د مرستې ژمنې ورسره شوي خو عملي شوي نه دي. سراسر ټوله ستونزه ده، موږ دا تصدي ټول خوشفا ده، کوم عواید نه لري، د اوسپل فالج ده کوم عواید نه لري، نه کوم همکاري سوې ده، نه مرکزی ادارې زموږ سره کوم همکاري کړې، زما سره د اولې ورځې څخه ډېرې وعدې شوې وې چې تاسو سره به موږ همکاریان یې کوو، پیسې به په قرض ورکوو، که همکاري ونه شي موږ پیسې به قرض ورکوو. تقریبا یو کال مې کېږي چې راغلی یم، زما سره مرکزي ادارې هېڅ نه همکاري نه کړې. هممهاله د کندهار د ترافیکو مدیر عبدالحمید افضلی وایي هڅه کوي چې د بسونو لپاره ځانګړي تمځایونه په نښه او د ښاریانو لپاره ځانګړي سهولت ته زمینه برابره کړي. د ټیکسیانو سره په دې مشکل اخته یو چې په ښار کې ډېر ګڼه ګوڼه جوړه کړې ده، او د ترافیکو حادثو لوی لامل دغه ټیکسیان دي چې پر یوه ځای دریږي پر بل ځای دریږي. موږ به کوشش وکړو ملی بسونه په کندهار ښار کې د ګډي ګوډي مخنیوي کوي، او په ښار کې لومړی سپرلی ملی بس دي چې د مسافرینو لپاره هوسا او اقتصادي تمامیږي.